رښتیا دنیادارۍ د بلها خلک ګمراه کړي، رښتیا په بندګۍ باندې څوک نه پوهېږي یار، او چې ځان دپاره یې ښه کړي او په بل باندې فتوې مونږ خلاص نه شو له داسې ژوندانه پروردګار. تر ملنګ تشعرونه پکې ډالۍ دي چې د دیدن اړخ لزه و زړه تضاد کې د دیدن اړخ لزه و زړه تضاد کې ویر کوي دواړه د یو سړي په یاد کې او که په سل رنګ اندېښنې مې مطمئن کړې بیا به څه حساب لرئ چې ځان آزاد د دیدن اړخ لزه و زړه تضاد کې ویر کوي دواړه د یو سړي په یاد کې او که په سل رنګ اندېښنې مې مطمئن کړې بیا به څه حساب لرئ چې ځان آزاد چې پښتون درله یو موټی شي نو واوره خلاص به نه شي بیا پوره اسلام آباد کې او چې زه پکې قاتل یم خو زه پکې مقتول نو دې هکله د زه نه یم په داسې رنګ چې چې زه پکې قاتل یم خو زه پکې مقتول نو دې هکله د زه نه یم په داسې رنګ جهاد کې او فیګاره مونږ که وږي یو د امن او د مینې نور جنګ خکله یا خدایه ټول پښتون ولس آزاد د ګلو کر دې وشي مینې دې پالنه وشي جنګ بربادي د سخت لفظونو کې غندنه وشي د ګلو کر دې وشي مینې دې پالنه وشي جنګ بربادي د سخت لفظونو کې غندنه وشي چې بجوړ وزیرستان نن بنو ګل ورانوي دی تور سړي سره حساب دی نن تر نن وشي چې بجوړ وزیرستان نن بنو ګل ورانوي دی تور سړي سره حساب دی نن تر نن وشي او معذرت سره چې فرقې فتوې د خېټې غم او داسې نورې کیسې ملا ګونګ شوی دی د ده نه د پښتنو فرقې فتوې د خېټې غم او داسې نورې کیسې ملا ګونګ شوی دی د ده نه د پښتنه وشي او ما نه کار وي نو د درد او ویر ماتم خبرې ما سره څه دي چې زمانه هم غوښتنه وشي ما نه کار وي نو د درد و ویر ماتم خبرې ما سره څه دي چې زمانه هم غوښتنه وشي او دې پښتانې خاورې قاتل دی چې عمرې له درومې خیال خو مې نه کېږي چې ده ته هم بخښنه پښتانې خاورې قاتل دی چې عمرې له درومې خیال خو مې نه کېږي چې ده ته هم بخښنه وشي عظمت علي د دا شعر پکې ډالۍ ده چې د شپې ناوخته میکدې ته دي واورین موسم کې د ستا راتلو د یو خزان د شپې ناوخته میکدې ته دي واورین موسم کې د ستا راتلو د یو خزان مننه وشي او چاته یې وی چې په لهجې متاثر کړی یم حق له رښتیا چې د وسیم فیګار ستایل نفرتونه د دوزخ ترجماني کړي محبت د جنتونو پیداوار نفرتونه د دوزخ ترجماني کړي محبت د جنتونو پیداوار دي د نسبت حساب به کېږي په محشر کې چې څوک څومره او د څه شي پیروکار بدبختي به دې هم دلته معلومیږي چې دا ستا مین مړ پروت په انتظار دی عبادت یې چې سجدې پرې مخدود کو هغه فهم په رښتیا او ګناهګار دی اوسه به زه درشم اوسه خو برادرو مې دا به ونه شي چې زه یم او لار دی به زه درشم اوسه خو برادرو مې دا به ونه شي چې زه یم او لار دی او د مینو امتحان او خو بیا هم په مینو کې مې خوښ وسیم پیدا